دا یو چا پوښتنه کړې ده وای د قرآن کریم تلاوت دا بغیر له تدبر او فکر او سوچ نه ثواب لري او که نه لري. قدرمنو دوستانو، د قرآن شریف تلاوت بله شک او شبهه نه چې دا یو لوی عبادت ده. الله جل جلاله دا قرآن چې را نازل کړی د ډېرو لویو مقاصدو لپاره یې را نازل کړی. یو مقصد پکې دا ده، الله جل جلاله فرمایي کتاب انزلناه الیک مبارک لیدبروا آیاتی، دا قرآن ما تاسو ته نازل کړی ده د دې دپاره چې دوی پکې فکر وکړي، سوچ پکې وکړي. نو دا پخپله باندې یو لوی عبادت ده. کله چې موږ تاسو قرآن لولو، نو ښه خبره، بهتره خبره او اولا خبره دا ده چې موږ تاسو په هغه کې فکر هم وکړو. په هغه وخت کې دا قرآن زموږ ستاسو په زړونو باندې تاثیر کولی شي. په هغه وخت کې دا قرآن زموږ ستاسو لپاره د هدایت ذریعه جوړېدلی شي. خو که چیرته څوک بغیر له تدبر، بغیر له فکر او سوچ نه، بغیر له دې نه چې د قرآن په معنا باندې پوه شي او د قرآن تلاوت وکړي، بیا هم الله جل جلاله هغه ته اجر او ثواب ورکوي. یعنی فقط د قرآن تلاوت هغه کې که تدبر، سوچ او فکر هم نه وي، بیا هم هغه ثواب لري. که سوچ او فکر تدبر سره وشي، دا خو ډیره ښه خبره ده، په دې خو ډیر زیات اجرونه او ثوابونه دي. خو بغیر له تدبر او سوچ او فکر نه، بیا هم اجر او ثواب لري. په قرآن کې الله جل جلاله فرمایي ان الذين يتلون کتاب الله، په تحقیق سره هغه خلک چې د هغوی د قرآن تلاوت کوي، واقاموا الصلاه وانفقوا او منځ کوي او دوی نفقه ورکوي، وانفقوا مما رزقناهم سرا وعلانیه، او دوی په ښکاره او په پټه باندې د الله جل جلاله په لاره کې خیرات ورکوي، یرجون تجارتا لن تبور. الله جل جلاله فرمایي چې دوی داسې یو تجارت کوي د الله جل جلاله سره چې هغه هیڅ وخت کې تاوان نه کوي. نو دلته الله جل جلاله په دې قرآن کې چې وویل ان الذين يتلون کتاب الله، دلته خو ونه ویل چې په تدبر سره دوی د قرآن تلاوت کوي، بلکې عام یې وویل. همدارنګه بل ځکه الله جل جلاله نبی علیه الصلاة والسلام ته فرمایي وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن، ته ستا څه چې په هر حال کې وي او په خاص ډول کله چې ته د قرآن تلاوت هم کوې، صحیح شوه. ګوري د قرآن تلاوت دلته الله جل جلاله ذکر کړي چې دا لوی لوی عبادتونه دي. همدارنګه نبی علیه الصلاة والسلام په یو حدیث کې فرمایي من قرأ حرفا من کتاب الله، څوک چې د الله د کتاب، د الله د کتاب یو حرف تلاوت کړي، هغه ته به الله جل جلاله لس نیکیانې ورکوي. نو هلته نبی علیه الصلاة والسلام دا نه دي ویلي چې تلاوت کړي خو په سوچ او فکر سره، دا یې نه دي ورسره ویلي، بلکې عامه خبره یې کړې ده. د دې دلایلو نه دا معلومیږي چې موږ تاسو که چیرته د قرآن تلاوت وکړو، په هر حال کې هغه اجر او ثواب لري. کوشش وکړئ د قرآن تلاوت صحیح تلاوت وکړئ، زده یې کړئ، فکر هم پکې وکړئ. خو که چیرته چا پکې فکر ونه کړ، بیا هم الله جل جلاله اجر او ثواب. pohiulearn.com یو پلیټفارم دی چې په هغه کې مختلف زده کړې شته دی. که څوک غواړي چې بزنسمن شي، آنلاین فریلانسنګ طریقه زده کړي، اسلامیات ولري، که قرآن دی، دعوت دی، حدیث دی، همچنان اکاونټینګ ولري، کریټیو ډیزاین ولري، څنګه مختلف ویډیوګانې کورسونه جوړ کړي، او همچنان څنګه آنلاین ویډیوګانې جوړ کړي، نو دا ټول طریقې پیولر نه کشته دی. او فیس ډیر زیات کم دی. که ته د افغانستان نه بیرونې، د کال فقط د میاشتې $1 دی تا ته، او ته یو فیس باندې کولی شې ټولو مقالو ته چې زرهاو نه ډیر زیاتې دي او سلهاو کورسونو ته لاسرسی پیدا کړي د ټول کال دپاره او زده کړه وکړي. زما په نظر بهترین چانس دی چې ته باید د خپل ژوند بدلون دپاره اولین اقدام وکړې چې هغه د یولرنا کې راتګ دی او خپل زده کړه شروع کول دي.